أمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال تبارك وتعالى في شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. كلنا چننا تقريبا بنزلس وكال مخي امام الانبياء خاتم الانبياء صلى الله عليه وسلم كل بعثت شو نو پاغا وقت کی امام الانبياء صلى الله عليه وسلم سرا دشمار یوسو کسان ملگریو، لیکن کم باطل قوت چوا خپل خبر کولا نو امام الانبياء صلى الله عليه وسلم با غیتا کلاو الفاظو کی وی چتا سو ما سرا کینے ما سرا خبرو کی. دا باطل و قوتون و طریق کار داو چه پاغ وقت کے بے زور اور حکمران کتو داغ دربار تا بتلل و داغ چاپلوسی بے کولا و بیا بے اغا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و داغ دا جماعت خلاف بے بڑکاول دا بے وی دیرون جنگی خاندانونو کی نفرت راوستو سلسلے چلے دا دا آغا سلسلی یو کڑای دا غروم وا چی پاغی کی دیر خلق پا دا آغا سلسلی کی دا باطل و دربارونو تلاڑل، لیکن دا باطل پا دربار کی هم اللہ آغی دا پارا دا حق یو کرشمائی خوا او آغا خلق چی راتلل نو پہ اسلام اللہ منور کرو. لکا عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ اخپل واقع اخپل ذکر کئی، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ خپل واقع پخپل ذکر کئی، حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ اخپل واقع ڈی راجی بذکر کئی. دغا سلسلت پا دنیا کے راروانو دانن ہم دے لکے ہو سڑے پا موبائل باندی دا مسئلی تپوس کئی نو دا مسئلی دو قسمو نوی. یو مسئلہ یا دا فقہ سر تعلق لری، یا دا حدیث سر تعلق لری، یا دا قرآن آیاتون سر تعلق لری، یا دا میراث مسئلہ وی نو کدا چرے عمومی طور سوک پا موبائل وانے تفوسو کی یوزانو نخی نو مسئلہ ور تخام خان علماء بیانے حوالم ور کئی. بلا مسئلہ دا سی بھی چی دا غید اختلافی نہج سر تعلق وی اگے او سڑے امام اعظم ابو حنیف رحمہ اللہ تعالی وانے فرض کر رت کئی او پا دا غباب کی دا مسئلہ تفوس کئی نظمان طریقہ دائی پاگئی کے چھو اردوائیو تاسو تشریف آوریو کئی یا منگ دزائیو خائے نو التبا منگا حاضریو کو نو خیر دا مسئلہ کو تاسو دا بحث مباحثے دا پارا تا پوس کڑے دے زان پویولو دا پارا ندے کڑے کم سڑے چھوئی زان پویوم نو آگی سرب یاد آغد دویم سوال چھکل رازی چنک دا سینی دا سینو دا خوزان کو یول نشو نو پدغا باب کی زمون طریقہ دائی چھ مونگ ارتوائیو یا رتاسو
یا تشریف آوریو که مونگ بدر تا زیو خایو یا تاسو زیو خای مونگ بالتا که حاضریو کو نو مسئلہ و پخپل میانس که ڈسکس کو بحث مباحثه بوشی ستاسو بم شرح صدروشی زمون بموشی پا دغا باب کی پا موبائل بانده دا مسئلے جواب علماء والی نور کئی ما خبر مرگرو کولو تدا خبر کڑی دا چی دا موبائل بانده کم سڑی تاسو نا دا اختلافی مسئلے تپوس کئی نو دا دخپل یقیدی مطابق دخپل انداز مطابق زان تا مخی تا کتابی خی نو پاگی که سوال و جواب موجود وی نو آغا سوال ستاسو نکی نو دیکھو حاضر مطالعوی پا غزای بانی دتا خپل مواد پراتی او تانا تا پوست که تا با سفر کی یا با حاضر کی وی یا با یوزای وی یا با بلزای وی نو بیا ورسل دی دا حوالی تا پوست که بیا دا غی دا نریکارڈنگ که نو بیا خلکو دا دا وی چی عرف لانکی مالا دا مسئلی جواب را نکڑی شو نو زمالگرو دویم جدا سی جواب اچھا لمور کوئی بہرحال خیر بیام چه سوالات کل گمبیر شی دیر حد تور سی نمان طریقہ دائی چه غم ہوگا موضوعار رواخ لو چه را پدغا موضوع بانده دخپل و ملگرو دادرسی دخپل و ملگرو تسلی او خپل ملگری پاقاید و بانده پویول دا زمانگا ذمہ داری وی اس دا پخوا دور نا طریقہ دارا روانوا چه باطل قوت بکل پویا شو لکه عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ وغا روایت ما تاسو تذکر کرده دی اغوی چه کل من پوی شو ده جنگ خندق نباد چه ابو کبشا یعنی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پترقی روان دی کم دینی چراوڑ دی غدین پا خوریدو روان دی نو عمر ابن العاص وی چه مخبل و ملگرو تاوی چه کچری دا دین دده دا سی پا خوریدو روانی نو د حبشی بادشاہ نجاشی اگر چې وی زمنګ د مذهب مطابق هغه بدل دے زمنګ مذهب بدل لے دا مشرکین او هغه عیسائیو خوی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاندې ژوند تیرولو نه د حبشی بادشاہ د لاندې ژوند تیرول مونږ د پاره بهتر دی غوی نو مونږ غل لاړو شکایت ملګو ټول واقعات او تفصیلی د حدیثونو ذکر کړی دا دا سی بڑی رو موقع باندی حدیث حرقل چه تاسو گوری اغم یو عجیب انداز دی دا سی وربسی دا ابو سفیان اغا بیان چه گوری رضی اللہ عنہ اغوی چه جعفر تیار تقریر اکڑو منگ نا بادشاہ تپوسو نا اکڑو منگ جوابو نا ورکڑو بادشاہ وی چه دے پسائی لارا باندی دی حرقل دا کلمه ویلون دغا انداز دی نو دا سلسله هم دغه سیر روانه و دا پنن دور کم دا سیده چه کل باطل پویشی چه زما قوت پا ختمه دو بانده ده خلق پا قایدو بانده پوییگی اسرو رو نو دا اغو کوشش بداوی چه اغو با حکامو تا ضرور ورزی حکامو تا با شکایت لگی اغی تا بداوی چه دا فلان که چه ده نو دا مونگه نپریگ دی منگ سنو آئیو خودے منگ نپریگ دی اس زدہ تا پوسکوم چی امام آزم ابو حنیف رحمہ اللہ تعالی دا حضرت انس رضی اللہ عنہ شاگرد دے او حضرت انس رضی اللہ عنہ سر ملاقاتهم ثابت تے پوی خبان دے او دا عقل پہالت کی دا بلوخ پہالت کی دا عقل پہالت کی حضرت انس سر ملاقاتم ثابت تے او دی ایمان پا حالت کے ثابت تینو گویا امام آزم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی پا دغا صورت کے تابعی شو اس چی امام آزم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی پا کم زمانہ کیو دا آغا زمانے نا تروس پورے سلسلہ دا آغر آروانوا مقابلی تے پیو دور کے کسان راوت الپاغ باندی رت شروع کرو نو آیا دی امام اعظم دا شاگردان لگا منگا آیا منگ دا کسانو چیڑل که دا خلقو منگو چیڑلو سوال خوی انتظامیتا بمدا ہوئے چی آیا دا خلق منگ چیڑلی دی که منگ چیڑلی دوی ما خبر دا
چپ 1474 کے 1474 ہجری ددی نمخ کے تقریباً سکم پنزل لس وکالا مخ کے زما دا آقا مولا دا دوارو جہانو سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا حیات برزخی پا سلسلہ کے دا صحابو دور رواخلا تابعینو دور رواخلا زما چیلنج دے اغین رستو را روان یاد تر 1474 ہجری پورے 1374 ہجری پورے تقریباً پوکم سوار لسا وکالا دا چا عقیدہ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر اتھار کے دا وفات نوا اس دا 1374 ہجرے نا دا غین بعد یو سڑے را پاسی دو وغد دا غا عقیدی پرچار شروع کرو چی پیغمبر پا دی قبر کی نشتا و پا دی قبر کی کم جسم چی دے دا غا جسم حیثیت نشتا و نوے جسم با ملاوی گی نو آیا دا اہل سنت والجماعت دا عقیدہ کو دا پنزل لسو سوکالو سوار لسو سوکالو نا را روانا وا نو آیا دا غا سوار لسو سوکال بعد چی کم نوے فرقر ووتاو پا دا غا عقیدہ باندے اعتراض اکڑو دا غا عقیدی رد اکو نو تاسو لگ جواب راکے چھے آیا دے اہل سنت والجماعت دیو چڑل کہ دغ خلقو اہل سنت والجماعتو چڑلو سوار لسا وکالا عقیدہ یورا روانا وا تاسو نوے عقیدہ راوی استاو چڑلم شورو کرو او استاسو اعتراض یا شکایت یا ریپورٹ دا چھے کل تحقیق ترسی نو موری دی الزام موری دی جرم تاسو گرزے اغی وجہ دا چی تاسو دا سے کنزل ندے پریخے چی اغا تاسو نی کڑے زو منگا کابیرو تا سوچ خبر دا منگ استازانو تا مشرانو تا نو که منگ چرے خبر کو نو خبر چیڑلی تاسو دا منگ ندے چیڑلی دی خیال مانگا اس سلسلہ خدا را اغلا چی یو سڑے پخپل یو عقیدی دا ثابتولو باندی نپوئی گی خپل یو فکر ثابتولو باندی نپوئی گی نو داغ طریقہ کار بدائی چی اغب حکام بالا تزی چی دا فلان کی منگا نپری دی منگ خسن وائیو اغی بخام خوا یو دفع لگئی پابندی بلگئی چی ارہ دا خودی نفسات خوری گی لیکن دن حالاتو ناغی خبر ندی چی دا چیڑل چا کری گی من خود اخپل مسلک دفاع چی سو پوری جمدی و بہر صورت بے کو انشاءاللہ تعالی اگی کے کہر سراش بل مجھے کلے چیڑی نو اس خوب آگا دیز ایدہ سوالو کی او دیز ایبدا یو رپورٹ درج کی چی دی منگا نپریگ دی او منگا نماف کئی نو زا پا دی موقع خوب ازا داوئے مچے زا منگا اخپل مسلک بیان کو تا تا بس نوائیو نو سبا خو بیا دا آغا خلاو بیا سوریی نو سبا وی نو پا آغا تاریخ سر وی خامخا ریکارڈنگ کی گی چی آغا ریکارڈنگ گیوشی نو آغا تاریخ با بیا مخی ترازی چی پا دے تاریخ باندے دا داکڑیو اس ایدے زیکی خلا بیا سوری اواب دا الفاظی ہوئے نو اس بے من جواب کو کنک اس بزو من دا پارس قانون بی نو نن خو بزد آوئے ما چی زیو مسلک والا رہنما یا دا آغا اقوال یا دا آغا افعال اگر چی دا زمان دا پارا فرضو چی ما با امت تا بیانول خوکنن چر استا دا مطالبی پا وجہ باندے دا حالاتو پا وجہ باندے زمجبور شم اوزا آغا بیان نکم نخپل عقیدہ خوب بیانو مغینم سوکنشی منی کولے دویم بور سرداوی چی کدگ چرنن بیان نکم نو سباب استا دا خلین خامخاس الفاظو زی استاد خلینا با خامقا استاد اللہ سونا بس پمفلٹ تقسیم شی نما دا با جواز جوڑ شی لکہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیبیے پا موقع باندے دا مشرکین مکہ و سرکے ناستو تشریف فرماشو او ظالمانا انداز کے شرائط لگی دلیو لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ تویوے پا دے باندے دسخطو کا
حضرت علی رضی اللہ عنہ ورتوی دا اللہ رسول وی چزولی کم چی محمد رسول اللہ نو دی راتوی چی ندا رسول اللہ تی کٹ کا علا بدسخط کو تبلی کی محمد بن عبداللہ محمد رسول اللہ بنی لیکی نوی دا اللہ رسول زخو دا سی دسخط نشم کولے چی تا تی رسول اللہ نی لیکی لی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد و فرمائیلو چی زما حکم دے چی اس پا دی دسخطو کا لیکن داغی اغا سلسلہ داغا صلحی او داغی دے شرائط اغا سلسلہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تا دا ارشاد و فرمائیلو چی انتم العلون ان کنتم مومنین تاسو با اللہ بر را ولی کے چرے تاسو مومنان یہ نو تاسو دی شرائطو نمی ارے گے لگ مجا تیرا نوا لگ ورزی تیرے نوی لا پسلح بانے دس ختم ندے شوے چی ابو جندل لارو مدینی منوری تاو دی امام الانبیاء دربار اقدس کے حاضر شوے دا اللہ رسول زخو نور التوخ نتی روم اس ابو جندل چی دے دا دا سحیل زوے دے او سحیل پسلح کی دس خط کون کے آغ کسرے چی کم دا مشرکین و دا طرف نا مشر مقرر شوے دے دا وفد حیثہ گرزے دا لے شوے دا یو فریق گرزو لے شوے دے چی دے با دس خط کے او زوے دا اگر آو تختی دو سحیل راغ من کو دس خط نہ دے کڑے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ابو جندل توی چی من کو بتا دیتا حوالکو ابو جندل ورتوی دا اللہ رسول کتا سما دیتا حوالکے نو دی خوما وجنی او دی خوما دی ایمان نا اڑ یوز دی ایمان نا اڑی دل نگوارم دی بما سردہ سے ظلم و ستمو کی دمرا زیادے بہو کی جزب دی ایمان نواری گم نو تا سما دی لمور کوے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد و فرمائلو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد و فرمائلو ورتوی چی دا سختین بعد آرام رازی ان بعد العسر یسرن ان بعد العسر یسرا اللہ با آسانی راولی ورتوی تزا اغی تے والکلو ابو جندل لارو اغی بیاو تڑلو ابو بصیر یا صحابی دے اغی کلمہ ہوئے لا اد مکی مکرمین راو تختی دو مدینی تراؤ رسی دو چکل دے مدینی تراؤ رسی دو بیا مشرکین راغل ورپسی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اقدس کے اغیار عرض کرو چی دا اللہ رسول زمان استاسو معاہدہ شوی دا معاہدی مطابق چی کم سڑے دا مکہ مکرمین راو تختی اغا اسلام قبول کی اغا بتاسو من تا واپس کوئے او کہ معاذ اللہ استاسو یو سڑے دلتن کفر اختیار کی ارتداد اختیار کی نو من بے نو واپس کو سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد و فرمائلو چی او ما معاہدہ بانے دسخط کرے دے او من استاسو دا خبر من تا قبول دا ابو بصیری ورطا والکول وغا جڑل چگی والے وی دا اللہ رسول ایمان نمی اڑیش دا اللہ رسول ایمان غندی نعمت چی ما تا اللہ را کڑے دا نعمت دا ظالمان پا ما بانی ورس کور کول غواری دا اللہ رسول ما دی سر ما پریک دا تبا کیگم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ورطا ارشاد و فرمائلو ورطا وی چی نزو منگ دی سر معاہد دا او تا دی سر ازا وی اللہ بخیر کیش ٹھیک شوا اس معاہدی پاسدارے وانے زور لگو لے مشرکینو دے پا معاہدہ کی ٹول شرائط دے مشرکینو دے طرف نے دی لیکن چکلا ابو بصیر دی سر روانو نو ابو بصیر لے اللہ یو ذہن ورکڑو عقل و پویا ورکڑو او کلے جی او سڑے دے قرآن و دے حدیث علوم و تغاڑ کی دی دل اللہ عقل و پویا ورکی چکلا ابو بصیر لگ مخ کے لارو مدینے منوری ندی بہروہ تل پیو زنگل کے دی لوگوں نے پڑاو واچولو آرام کولو دو کسان دی اگر دو کسان توراو ڈالو ور یو شیغی سر برابر دے او دے پا دغی کی ورل لاسون بنکڑی دی تڑری دی شاعت ورل تڑری دی او دے دی قیدی پا شکل کے مکہ مکرمی تروان دے سلور نیم سو کلومیٹر میل سفر بکی پا زور شاہراہ باندے نوچے کلا غزے کی دی ناستو نو ابو بصیر دا سے سوچ کے پریواتو نو دیو کستوی ویچی ار تا سر دا تور چی دا خورا تڑی را قیمتی خکاری دا سی تور ما ندلی دلی اگور تو یاو کنا لکن نن دور کے سنگ کی گی حدیث کے رازی بخاری شریف کے دا روایت شتا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائی چی کلی یو سڑی یو کار نی کڑی اخیر زمانے با دام علامت وی چی غب یو لوی کار نیوی کڑی غب یو
بہادری کڑی نیوی غب یو دنے کئے کار کڑی نیوی او غب پخپل تعریف پاغی بانے ڈیر زیاد خوش آلی گی او دا بموی چھے عمرہ دا خلق و مشران دا خلق چینو دا بزلیل خلقی دا مال غنیمت دا قوم چیوینو دا بخپل قومیت خپل ملکیت اگنلی شی پاخر زمانہ کی بدا رضی پینزل خبر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کڑی وی چھے دا پینزل خبر کلپ دی قوم کی راشی او پک دا موچے سرعام بزنا شروع شی دا پینزل خبر وی چھے دا پینزل خبر کلپ قوم کی راشی نو بیا بدا قوم چی دے نو دیب دا قیامت انتظار دے کئی چھے نن دے کسبا دے قیامت پر آروان دے دام بگیو پا دغا روایت کے دام شتا بخاری شریف کے دا روایت موجود دے چے کل با یو سڑے خلق چی دے نو دا با دوست چے دے اغا با خوشحالی پلار بنا رازا کئی دوست با خوشحالی پلار بنا رازا کئی ہر سڑے با دا خز غلام وی او دا مور بنا فرمانی کئی نو تقریباً چی گورو نو اٹولی خبری پا دی امت کی رو رو را روانی دی خو اللہ دی منگا و تاسو دا دجال دا فتنینا یاجوج ماجوج دا فتنینا باطل فتنونا دی اللہ منگا و تاسو محفوظ و ساتھی عزیزانو ډیره د خوشاله خبر وي چې په صحیح عقیده سره مونږ د الله دربار ته روان یو دا ډیره لویه خبر وي په صحیح عقیده سره خیر ابو بصیر هغه سړی ته دا وې ورته وی تا سره خدا تور ډیره مزه کوي او استاد تورم ډیره قیمتي ښکاری نو ویزه لګ کته شم دا تور هغه ډیر خوشاله شاو کنه زما دا تور وګوره لګا ورته وینم چې زما لاس بندې نو دی بس جوهر څنګه ګورم چې تاو مرا تاو مې اگو ورتوی لاس بدر لکولاو کم کن لاسی ور لکولاو کلو توری ور لور کڑا نو چی کم سڑی کلمہ ویلی او داغ لاس کلاوی او توری دی ور لور کڑا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اگا قول موجود دے چی یو مسلمان پا سل و کافرو ببر رازی زکا چی دا سل کافران مسل اللذی یذکر ربہو واللذی لا یذکر ربہو کمسل الحی والمیت مثال داغ کسانو چی دی کلمہ ویلی وی مثال داغ کسانو چی دا مسلمانان وی دا دی مثال پشان دا جمدی دے چی دا اللہ ذکر کئی او کم چی دا اللہ ذکر نکئی داغ مثال پشان دا مڑی دے نو کسل مڑی ولاری یو جمدی سر توری دا سل مڑی مقابلہ کولے شی نشی کولے چرتیم نشی کولے سل مڑی دی یو جمدی مقابلہ نشی کولے نو خیر حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ اغتنا تورا واغستا خوچی تورے تے سنگ واغستا نو دغا خو کافر ہو دیز ہے کہ دغا دار الحرب ہو پا دار الحرب کے دا کافر سر قلمول چیو دا مسلمان دا پارا مباحو بلدہ چی دا مسلمان اگی قتل دا پارا بوتلو دا کلمہ وے لیوا دے مکہ مکرمی تا بوتلو اگا دا پارا خدا باقیدہ میدان جنگو اگا ذر اگا تورا باندے دا دن سرو آلو چی دا یاوی مڑکا اگا بل منڈکڑی دے ور پسی دے اگر پا منڈو منڈو روان دے او نیغ مسجد نبوی تا گورا دا ور تا پتا وچی دا امن زائبا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غی گئی دا امن زائبا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غی گئی بل زائد امن نشتا فتح مکی موقع دا دا خبر کن فتح مکی موقع دا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ مشہور صحابی دے دا فتح مکی پا موقع باندی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سر دول الزر لخ کر دے لیکن سے چلے کڑے دے دا ہر قبیلے خپل یو سردار جوڑ کڑے دے مکی مکرمے تراروان دی چھے کم جاسوس پلا روینی اگر آنی سی بندی ہے وجہ سوا وجہ پا دے کہ دا وجہ سردار کونین وی چھے زبین توی نکم او مکہ مکرمہ کی اسلامی پرچم اچت کم وجہ طول محدثینو دا ذکر کڑے دا سردار کونین وی که جاسوس لاړو د مکی خلق به تیارې کوي بیا به جنگ کیږي خلکو خونریزی به کیږي خونریزی نه بعد به اسلامي جنډه په مکه باندې ودرېږي نو که چېرې زه د دې جاسوسان رانیسم او اخوا څوک نه پرېږدم لکه یو ډمه و سارا د هغې نومو دا په حدیث کې ذکر راځي بخاري کې درې و زائده حدیث راغلی د بخاري شریف کې سارا یو ډمه ده او امام بخاري په دغه ځای کې باب ډېر عجیبه قائم کړی دی سوچ کې به تاسو پرېوځئ عام علماء خبر دی عام خلقو تا خبر کو امام بخاری چی کم باب قائم کرے دے ترجمہ الباب دا غیر ترجمہ دا دا چی امام بخاری وئی چی پا حکم دا پیغمبر باندے دا اسلام دا پارا بربندول ہم جائز دی اس سنگا یو خزا و مکہ مکرمہ کی ام دینی منوری تراغلا جڑلی سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اقدس کے حاضر شوئے ولی جاڑی وید مکی خلق و لتاسو مشران طول وجیلی دی دو حد پا میدان کی دو طول سرونم قلم کری دی
اس آغا خلق چی دے نو خوشحالے نکی خوشحالے بندی کری دی زکر چی اگی کرٹولو کر غم او ماتم دے اگی خوشحالے نکی او منخو با دا خوشحالو پا موقع خلقو تا گڑی دو نو خلقو با پیسے را کولے اس منگ گڑی گو نا خلق پیسے نرا کئی نو زو منگ حالات چی دی معاشی حالات دیر تباشی وی دی نو کتاسو دے خپلو ملگرو تاوی منگ سرم لگ امدادو که نو زما با کور جوڑ شی دیزے کی دو خبرو تلپتا سو چکے یو خبر دا چی دا دم وی چی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تا دا عرض کئی چی دا اللہ رسول مکہ مکرمی لتاسو مشران دا غی وجلی دی دا احد پا میدان کی نو دا غی پا کورونو کی ماتم دے نو ٹنگ ٹکور گڑا نشتا نو لک سوچو کئی چی آیا دا غی رواج کو منکی مرادن نشوی دی سوچو کئی تاسو دا غی رواج منکی محرم کی پی یوی ساب رادن ندی محرم نه علاوه په بل حساب را دن نه دی هغه زه خپل مسلک بیانوم چا پسې نه ویم خپل مسلک بیانوم محرم الحرام کې مونږ غانې بند مونږ ډولکه بند مونږ محرم الحرام کې کیبل باندیم چې کوم فوش کوم دغه دی سټیشن دی پاغي باندیم جی نات و پر رواني یو دا بر رواني یو سو بل سو یو سو بل سو خیر بہرحال بیا عجیبا عجیبا سٹیشنو باندے عجیبا عجیبا خلق بیا عجیبا عجیبا انداز کے خلق جڑی نو دغا ٹول ماتم چے کم جوڑ دے نو دغا ماتم طریقہ چے وان نو دا دا مشرکینو و دے حدیث ندا معلومی گی بیا زمانگا پا قرآنو کے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم خمانتا دا ارشاد فرمائے لے دے چے تاسو کے سوک مرش جنازہ کفن دفنیوشو نو درے و رزی دا غد سوک اجازت تے دریو رزی تعزیت اجازت تے تعزیت خلق کولش اغین بعد دا تعزیت اجازت نشتا نو منگ داوالو چا توائے لکا سنگ چل لے غوادو وادو بجی سنگ کو دا بابا خویلہ پرون سل بیختی اشوا ہوئی گئے گر او بیا کال فرس کا تیر شک کال واد یار بزا دا بابا اسم کال پورا شک اس بوادو کو خسنگ آلکا تاسو خوادو دیر مزیدار او کنا بس دا بابا ایلے کلیزا دا نو کلیزا کی مونگا سنگا دیکی ڈولکے وغیرہ وغیرہ تا کلیزا دا یا دا خدای ظالم اسی دا ڈولکے چکمل جرس و مزامیر و شیطان دے یا دا ڈول وغیرہ و یا دا دیدہ دا ڈم و ڈانس یا دا غنور مخلوق چی دے دا غیر ڈانس دا طول سیزون چی دی دیتا اسی تا جائز وے او چکل بابا مردے کاکا مردے لالا مردے تریو کال بیا دیتا ناروا وے سوچ دے کنا دا طریقہ دا مشرکینو وا مشرکینو اگر ڈمیوی چیزو من گڑی دل بس شوی دی منگل سوک پیسے نہ راکی سردار کونین صحابہو تاوی دی سر امدادو کے اچھ واپس لا حاتب بن ابی بلتا رضی اللہ عنہ صحابی دی اخبر لے خط ور کرو سردار کونین تا دا وحی پا ذریعہ بانے معلوم شوا مختصر ذکر کو محسوس الداوی لی دی سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم تا پتاو لگے دا چی دا دغه چی دی دیتا یا دی خزیتا یا خط ملاو دے حضرت خالد بن ولید علی المرتضی رضی اللہ عنہما دا سی نور صحابو یا دستے ہو لے گلے وی اگا خزر آونی سے خط تینا روڑے چی دی خزی پسی اورا سی دل نو خزا ورتوی چی ما سر خط نشتا دی ورتوی نا خط براکے دی دیر اسرار اکڑو تکرار اکڑو خزا وی ما سر خط نشتا حضرت علی رضی اللہ عنہ ورتوی چی تانا خط را استل زو منگ دا پارا فرض دی منگ تا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائے لے دے و دا آقا فرمان دروخ کی دے نشی اگر چی منگ استا کپڑی تانا اوبا سو خدا خط براکے حدیث الفاظ دا دی چی منگ بتا بربند کو خدا خط براکے ولی ورتا حضرت علی دا سے وی دیزے کیو بلا نقطم دا چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما خبر کڑی نو اغدا سیدا لگ چی امام الانبیاء وی چی دا روز دا نو منگ بوایو چی دا روز دا کہ امام الانبیاء وی دا شپا دا نو منگ بوایو چی دا شپا دا بلی اور روایت تے حضرت عباس تبرانی امام تبرانی را غست ہے حضرت عباس رضی اللہ عنہ پخپل دا ارشاد فرمائی وی کل چی فتح مکہ وانو ابو سفیان چیو نو دا وقت ایمان رڑو ہے جدا واقع دا وی ابو سفیان ولاڑو نو وی شپا چی ون وی ما دا پارا امن غختیو حضرت عمر دے پدی سٹ بانی یو سو گزارا والیمو کلمہ خدا وقت نو ویلی حضرت عمر وی سر تی قلموم نبی علیہ السلام دی اجازت را کی سردار کونین تا حضرت عباس وی جی ما دا پارا امن غختی دے دے زما پا امن کی دے زما پنا کی دے نما تا دے پریک دے نبی علیہ السلام ورتوی لارشا دس رشپاو کوی دت اجازت تے سبا بنوری خبری کو سبا چی کل دا کلمہ ویلا نو
ابو سفیان رضی اللہ عنہ دے پدا غواخ کی دا سی ولار دے دلا کلمہ ندا بیلی کلمہ نلگ مخ کی نو سہر طول خلق پہ انتظار دے نبی علیہ السلام با تشریف روڑی خلق با منس کئی دے جمع ابو سفیان تا پوس کئی حضرت عباس تا ورتوی دا طول خلق ستا پہ انتظار دے دا دمرا خلق ویدا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ انتظار دے غبر ازین و منس با ورتا کئی دے سہارے وی خوی دی دا دمرا دب کئی نوی آوی دی دیر زیادہ دب کئی ورتوی خدید دے چھ محمد الرسول اللہ سوی نو دی باغ کئی حضرت عباس وی ما ورتوی چھ ابو سفیان دی تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائی چھ نبا یو سڑے خوراک کئی نبا یو سڑے اسکاک کئی نو دی با نہ خوراک کئی و نبا اسکاک کئی دغسی و اوگی تگی با دی مرشی لیکن دی با سلط گتی ورنڈی زکا چھ دا با دا محمد الرسول اللہ کئی حضرت عباس وی بیا حضرت عباس ارشاد فرمائی وی چھ بیا دوی چی خاد نبی علیہ السلام دیتا سنگ وینو دی آغا سی کئی وی ماور توی چی آو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم تا خدا طول منتظر ناستی نو پا دغا موقع باندی خیر دو حدیبی موقع باندی چی کل شرائط کی خودشو نو حضرت ابو بصیر چی دا بل چیو دا نبی علیہ السلام غیگی تراغلو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خپو مبارکو کی سر کی خودو اوی دی سڑی نمی بچ کر دی ما وجی نی نبی علیہ السلام دی زان سر کینو چی ابو بصیر راغ وی ابو بصیر او درے گا نو اگا او درے دو ورتوی تا چی ما دی کسانو تاوالا کڑے وی شاب دی سر ازا ورتوی ندا اللہ رسول ولی دی صحابی کول تا دا اللہ رسول تاسو پی وی لک سو چکے تاسو دا معاہدی پاسدار یہ لیکن لک دا سو چکے تاسو خودی تزاوالا کڑے میں زخو استاسو لنیم راغلے زخو خپل دشمن پس راغلے من استاسو زماو دشمن پا میانس کے سکار دشتا صحابی کول تاو گورا لکا خان قلات چے سر زفر اللہ دا پاکستان رنبنے وزیر داخلہ خارجہ قادیانیو خان قلات لدے لارو دعوت ورکولو دا قادیانیتو او سر زفر اللہ چونو دبا دیر قادیانیت دعوت بے دیر ورکو دبا داوی پاکستان نبزم مرزائی سٹیٹ جوڑو خان قلات لے دعوت ورکولو ورکولو دیر کوششی اکڑو خان قلات ور تا پاخر کے کم جملہ ویلے ووی تو خوڑیر تنگول کے تو مجھے تنگ کر رہا ہے لیکن میں بھی اپنی آخری بات بتا دینا چاہتا ہوں اگر میرے آقا مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی قبر اطہر سے نکل کر مجھے کہہ دے کہ میرے بعد مرزے کو نبی مانو میں پھر بھی نہیں مانوں گا سر زفر اللہ حیران شو وی اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجھے خود کہہ دیکھ کہ میرے نام میرے بعد مرزے کو رسول مانو پھر کیوں نہیں مانے گا وی میں اس لیے نہیں مانوں گا کہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں عرض کروں گا کہ اللہ کے رسول آپ میرا امتحان لے رہے ہیں اس لیے ایسا کہہ رہے ہیں بڑوں کی باتیں بڑی ہوتی ہیں ابو بصیر رضی اللہ عنہ الہ ایمان راوڑے دے لیکن جرت و بہادر رہتے ہو گورا ویدہ اللہ رسول تاسو چکم معاہدہ کڑے وا تاسو اگر پورا کڑے دا تاسو دا تزا والا کڑے اس زمدینی تا ستاسو دا پنا دا پارا نیم راغلے دے دا پارا نیم راغلے چے تاسو مادل دا پا مدینہ کے پخپل دا گی کے واقلے تحویل کی زدیل راغلے چے زما دشمن تاسو سر راغلے زخپل دشمن پس راغلے زما دشمن ماتا والا کے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سنگ جواب ورکے گورا پیغمبر تا مگورا کنا دا پیغمبر شان تا مگورا کدا زما استا غندی سوکوے او دا غد دشمن وے انا غب ورطوی چی اہل شاب دی سٹ نبی نیولو شاب دا غزیتی سر کلم کا زما ور سر سکار دے دا دا محمد الرسول اللہ ہم دشمن دے کم چی دا غلط راغلے دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ورطوی ابو بصیرہ وی ٹک دا تا تا خسنوے امزکا چیتا ما دیتا والا کڑے او دیدی خپل غلطی دے چیتا تخلاص شوے لیکن کم سڑے چھ زما در تر آغے و زمان امن و غختو پناہ و غختا ابو بصیر کم از کم آغا سڑے تا تا محمد رسول اللہ نشی والا کولے ابو بصیر لارو او سوچ تا او گورا ابو بصیر سوچ کئی چھ اللہ دے اسلام دے اعلا دے پارا بسنگا چل کو
لکه بعضی سړی سوچ د اسلام د اعلا د پاره بعضی سړی سوچ د ځان د پاره ابو دجانه ته وګوره د خیبر قلعه نفته کی ډیر کوشش شو خو نفته کی ابو دجانه سوی ابو دجانه صحابه ټول راغون کړو ورته وی یو صورت شتا هغه ورته وی څه صورت ته وی یو ټوکره جوړ کای ما او ټوکره کې بند کای پاغي کې بز ځان راغون کوم او ټوکره به یو سړی نیولی یو قلعه تباغه دن نشي چې دن نو ورشي زو ټوکره نه وزم ما سره خپل خنجر مانی ولی نو بیا دن نه زپویا شه زما کار پویا شه اغي ورتوی چې په دې دنه د خیبر په قلا کې دومره لوی فوج پروت ته او تا مونږ په ټوکره کې بند کو او تا مونږ غی تال ته ورغ ورزو نو کتا ته سو نقصان درو رسیدو و ما د الله د رضا د پاره او د کلمې د اعلا د پاره هر څه قبول کړی دي او ما بس یو شو چې صحابه وغه په ټوکره کې بند کړي دي ټوکره کې بند کو ټوکره یو صحابي نیولې دا او قله تدن شو د خلکو سره چې بس د سره ټوکره د خپل سره سامان دي چې دن لاړو دا ټوکره نه د بهر ور ټوپ کړي دي او پاغه خنجر باندې چې غوبل جوړ کړي دي نو يهود ویګي نه دن حمله وشو نو هر سړی د بل نه منډه وي او د دې چې په مخه سوک راځي نو د گازرې غوندي کټ کوي او نیغ ګیټ لاړو ګیټي کلاو کړو ټول صحابه ور دن کړو او قله داسې فتح کړي دا بل ځان پروايي نه ده ساتلې ابو بصیر رضی اللہ عنہ زنگل تلاڑو چی زنگل تلاڑو نو پا زنگل کی پا یونا کی کینا سو دیر تیرون پخپل جوڑ کرو ترکش کمان تیرون تورا ار یوشے ور سر برابر دے اس دا مشرکین و قافلہ با تیری گی او دا مشرکین و چی کما قافلہ تیری گی نو دے اونا کی ناس دے اغینوی نی دے خونو کی پٹ دے او اگا ور تا دا ال تا نچی دا سی دا غا ستر گی خو سی سی ٹی وی ور تا وی کنا دا کیمرا وا نار زینه بیلی دلوغی بچار چا پیره قتل چه کم زینه وریگی نو دا پا اونو که دا چلمز دا کڑه ده دا پیغمبر دا ناموس دا پارا و دا علای کلمت الله دا پارا یوی اونی نا بلی تزی حل تا نشی شیلی و مشرک پا دیسترگ اولی بلی نا بلی تزی بلولی مشرکینو تختیدل چو تختیدل نو بیا یو بلتوی چه دا سکی صدا سوچ که پری وطل وی چه دا لار خوزمون دا پارا غیر محفوظ شو حالا که یو سڑه ده التا ابو جندل چې د ابو بصیر بارک ووري دل چې د پیغمبر یو صحابي حواله شو التمکی ته خبر ورسېدو هغه دغه کار کړی دی هغه په تکل کې هغه خپې رئیس کې دي ځانې کلاو کړی دی را تښتېدلې دی هغه دې ځنګل تراغې او د سره ملاو شوی دی یوونه کې دی ناستې بله کې دی ناستې مشرکین که په هغه طرف ځي نو هغه ولي که په دې طرف ځي نو دې ولي اوس مشرکین مجبور شو د مشرکین ټول قوم مجبور شو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لراغل ویده الله رسول مونږ صرف دې لراغل وی چې مونږ صلح کې کوم غلط شرط لا بولو چې کده مکینه سو مدینه تراغه تبه مونږ ته واپس کې مونږ غ شرط ختمول غواړو سوچم امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی چې ولی شرط ختموي وی بس مونږ ته نقصان دې مونږ ته لار محفوظه نه ده سید الکونین چې غ شرط دی ختم کړ دستخطونه وشو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم قاصد لگلو ابو بصیر و ابو جندل پسی چی گوری اگر شرط ختم شو تاسو دوار اس مدینه منوری تراتلے شے نو چی خلق قاصد رسیدو دی امام الانبیاء خط خی نو پا دغا وقت کی ابو بصیر پا بستر مرگ باندے پروتے ابو بصیر دغا وقت کی گور ابو بصیر وفات کی گی یوازی ابو جندل پاتی کی گی لیکن اللہ تا منظور دا واغ شرط ختمی دل و پا دی طریقہ چھ مشرکین و کفار دا ملزم جوڑ شی دا موری دی الزام جوڑ شی موری دی جرم جوڑ شی او دی سترگی دا مسلمانان و مخ کخکت شی اللہ غیل سترگی مخکت کڑی ابو بصیر وفات شو ابو جندل مدینه تر آگے لارم کلاو شو واغ ظالمان شرطم ختم شو اس دا اللہ قانون تا ہوگو رئین ربک فعال لما یرید ستا پروردگار چې د کوم کار ارادو کې غیب به هر صورت باندې او ما غسی کوي شي په کائنات کې رب چې سم مرزا وي د رب چې سم مرزا وي هغه مرزا به هغه سي په انفن کې کیږي دا حیثیت د بل چا په کائنات کې نشته حضرت عباس رضی الله عنه وي ارشاد فرمایي وي چې کله ابو سفیان وی مکی مکرمه کی خلق وی چې ډیر ورځې وشو د مدینې د طرفه سوکرا غلی نه دي دا لار بنده او کسی دي او اخوا واقعه د سارا وا
اگر سارا ڈم چرا روان و حضرت علی چی ورته دا ارشاد فرمایلو ورته وی کستا کپڑے استل پک راغل تا بربندول غختل راغل ضرورت راغ نو تا بربندو خدا خط برا کے دا ولی حضرت علی دوم رکھ لک خبر کولا زکه چ قران دا ایت دی دل او چ ما ينتق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چ کما خبر کین واغا د خپل منشا د خپل غختو د خپل نفس د خواهش د وجه نه کی بلکه اغه د الله وحی وی الله را لګلی بنو اغه کیش اللہ چې کوم وحی را لګلی نو اغه کی اوس امام الانبیاء چ فرمایلی چې دې سره خط نو خط دې سره شتا اگر خزی ورتوی خچ تاسو پیس نقل آ رہی گئے او زمان جامعی پا کیوزی نو تاسو آخوا مخ کے زدر تا خط در کون بخاری شریف کے دوار روایات اشتا روایتو نا دوار اشتا یو روایت پا یو طریق باندے چی دینو آگا روایت کی دا دے چی اغید دے بڑی نا خط رائے استے او دا چی ورتوی تاسو آخوا مخ کے نو دے آخوا مخ کولو کی اشارم دا گیتا دا چی دا روایت قوی دے بل روایت بخاری کی دا دے چی دا خز چی وا نو اغی خپل کمسے کولاو کرنو اغا خطی تیرا استو خط چی راغی حضرت عمر تشریف فرما دے امام الانبیاء تا خط ملاو شو حضرت حاتب راو گوختو حضرت حاتب را رسیدو سرا رنبے چی غدلری نووہ لوی دا اللہ رسول ورس فیصلہ مکوی ما تلک سوچ وقت کی دے اور اسلام وی دا اللہ رسول سفیصلہ مکوی گوارے ما تاول وقت کی دا زدی پولیس ٹریننگ سینٹر کے پولیس چکل دا نوجوانان ٹریننگ ورکو دی بن مولکی مروتا دا ٹول کے پی کے پا دی سوابے کی نوغی ما توی تزمونگ چیف گیسٹی تو زمونگ دی نوجوانانو تا خطاب کے ما ارتوی میں ٹھیک دے براشم خطاب بکو نو ما صرف پا دی موضوع اگی تا خبر کردے و ما ارتوی که کل استاسو پولیس والا ملزم و مجرم کے فرق کو نو تاسو معاشرہ ٹکولے شے میں سنگا مداسی چی کلا یو سڑے ملزم دے نو ملزم دائی چی پدبانی الزام دے پدبانی گواہ نشتے پدبانی ددے اقرار نشتے پدبانی جرم ثابت شوے ندے نو پدی وقت دے پہیسیت دا ملزم باندی دا ادب و احترام ساتا او چی کلا دے مجرم شو نو پدبانی بیا چونکہ الزام راغے یا شہادتیان پر راغلو یا دے اقرار اکڑو اگین بعد کد سرا دل سزا ورکی گی تازیر کی دیشی نو بیا تاسو پاغی گنانگار نگر زینو چی تاسو کلا ملزم نا مجرم جوڑ کو چلا پیس ثابت نوی تاسو کے مجرم جوڑ کو نا بد معاشرے ناسور جوڑی گی نو کہ تاسو میں دا قبل خپلا برابر کرنو تاسو بد دنیا خکولی خلق شئی ناغی طول ما سر گرد دا وعدہ کرے وا ناسی اچت کرو ویدہ اللہ پزاد قسم کو چی نن نباد وا من کم از کم دا سے نکو دا ہر سیس پلی او نحج دے کنا ما ورد دا خبر کرے وا ورد دا خبر کرے وا یعنی دل تو ہم پہ ڈیوٹے پہ کدا سے کسوی چی پاگا پروگرام کے افسران پہ کیوں ٹول پہ کیوں ماغی توے میں دو خبری دی ستاسو اصول کا کل تاسو خپل ٹک کول خواڑے ہو تاسو آئی چی مولی سے بھی ممتا خبر ہوگی مولی سے خواب آگا خبر کئی چی کم معاشرہ کی ستاسو دا پارا یو دا جنت لو ذریعہ ہم گرزی یو ستاسو پہ معاشرہ کی دا انصاف و دا عدل نظام دا قائمو لو ذریعہ ہم دا خبر ستاسو گرزی زگا چی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سنگ عدل قائم کرے دے لگ گرے من خو قرآن کی دایت وایو چی ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان و ایتائی ذی القربا و ینہا عن الفحشاء والمنکر منگا تلم دا سی لگولی چی منگا عدل قائمو زو منگا دالت کم دا عدل دا قائمولو زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم وقت دا عدل ابتدا کردی وا کل چی سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم دا سوار لسو روزو دے دا سوار لسو روزو وروزی سویبی پی ورکڑی دی دری ورزی حضرت آمینی پی ورکڑی دی دا دین بعد سوار لسو روزی چی دا پیغمبر جون شو عمر دا پیغمبر سوار لسو روزی دے یعنی لا دا سوار لسو روزو دے حضرت حدیمہ سعدیہ وی وی ما محمد الرسول اللہ خپلی دی سینے توا چولو وی زکا چی پیغمبر کل زما غیق تراغے زما سینے خالی وی دا پیغمبر دا برکت دا وجن وی مالا نو پی جندلی چی دا پیغمبر دے وی سینے میں ڈکی شوی اگر دی یو بچی دا مڑول اوم نوی زما بل زوی دا اگر عبداللہ نومو نو وی دا اگر دا پارا سینے ڈکی شوی وی چی ما محمد الرسول اللہ خپلی گسی سینے توا چو حضرت حلیمہ سعدیہ راویہ دا وی نبی
نبی علیہ الصلات والسلام دا غین خوله رستو کړه وای ما بیا دې سینې تواچولو بیا خوله رستو کړه وای چې ما کله دې خې سینې تواچولو نو دې پیس کل شروع کړ بل بچې مې راوستو غد غسی خلی د غسی سینې نه وای شروع کړ وای زه په سوچ کې پری وتم ما وی چې دومره عادل انسان کائنات نشي پیدا کوله چې دومره عادل دې چلا د سوار له سو روزو دې او دې د خپل رور غ پې وهغه حق چې دې غدې نزبت کړي اغه عدل ممت امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم خوله دې عجیب عدل را ته خوله دې عجیب انصاف را ته خوله دې عجیب د زندګۍ اغه اصول ممت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوله دې چې دې ابو بصیر ته وګورا اغه ذکر ته وګورا ابو جندل ته وګورا اغه ذکر ته وګورا بیا ابو سفیان ته وګورا حضرت عباس وای وای ما دې امام الانبیاء په دربار کې چې کلا ابو سفیان حاضر کړ نبی علیہ الصلات والسلام د توی چې کلمه وایا درې ځلې ورته ویلو یو ځلې ورته وی ویتابان لا اسلام ظاهر شوی نه دی پتا لا دا ظاهر شوی نه دی نو ابو سفیان دا جواب ورکړو خدا جواب په دریم سوال باندې ورکړو می سوال ویتا تل دار سه حاضر نه دی نو ابو سفیان ورته وی وای چې ته په مونږ کې ټولو کې بهترین سړی وی تډیر نه کو کار وی او تابا د خلکو د رښتې د جوړاولو کوشش کولو خدا کوم خبره چې ته دا کې چې الله به یو وی محمد رسول الله ځان یادې چې زه دا غ رسول يم په دې کې لازما شک دی حضرت عباس ورته وی سر به قلم شي دا خبره وکا نو ابو سفیان ورته بیا وی وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله خو په دغه ځای کې ابو سفیان دی ایمان راوړو په وخت کې چې کوم تاریخی الفاظ ویلی دی نو هغه دادی وی دا الله رسول لیټ په دی باندې شو ما زر نه وی زما پزړه کې لا قلقو زما پزړه کې لا لغوند شکو خو وی زه په دې سوچ کې پری وتم چې زما سمره خدایان دی کا غلات ته کمنات ته کوزادا کود دے کسواد دے کیغوس دے کیعوق دے کنصر دے کبل دے کبل دے ما ټول توازن او کړه چې زما مدد لا په یو ځای باندې را ورسې او تابم د خپل الله نه غوښتي نو ست الله وګټلا زکه چې تی په مونږ باندې ها وکړي او زما خدایان او بایل نو زما ذهن کې دی وخت یقین راغی چې ست رب حق دی او زما خدایان چې دی حق نه دي ابو سفیان دی ایمان روړو په وخت کې چې کوم الفاظ ویلي تاریخ الفاظ ډیر عجیب دي هغه ابو سفیان وای چې مخ خپل خدایانو د ډیر आवाज نه وکړو ټول اړ یو ته می आवाज وکړي چې په شریک را مدد شي او تابم خپل رب تویری نو ستا رب ستا مدد وکړو زما خدایانو زما مدد وکړو نو دین خود حق آشکار شو او زوې مچ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله بیا حضرت عباس وای ما ورته وی چې دا الله رسول ګوره دغه ځای کې یو خیال ساتلې دي حضرت عباس وای ما ورته وی چې دا الله رسول ابو سفیان چې دی نو دا لیډر دی سوچم دی ابو سفیان لیډر دی د قوم سردار دی نو دې لګم مشورتیا خو خاين د الله رسول داس یو اعلان وکړي چې دیم خوشاله شي امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو وی اعلان وکړي چې کوم سړی د ابو سفیان کور کې پنا واغستا ور ځان پسې بند کړو غ ټول په امن باندې دی ما پنا ور کړی دا چې کله دا وی نو خلکو چې غکړي چې ولید ابو سفیان کور دومره دی چې ټوله مکه کې پکې ځای شي نو امام الانبیاء وی دوی اعلان وری وی دوی اعلان دا وکا چې ار یو سړی چې خپل کور ته کم سړی دن نشو ځان پسې ور بند کړو غم پنا ما غلم ور کړه او دریم قول امام الانبیاء وی چې څوک مسجد حرام ته دن نشو غلم پنا ور کړه خو په دغه ځای کې د عدل یو خبر ډیر عجیب بل امرازي ابو سفیان وای چې یو یو ډله تیرې ده یو یو ډله تیرې ده راوی حضرت عباس ته دی ځکه یو یو امام تبرانی وغیرہ نور حدیث کتابونو راغسته یو یو ډله تیرې ده نو ابو سفیان به تاسو کولو چې دا سوق دی ودا مزینه قبیله ده دا سوق دی دا فلان کې قبیله ده دا فلان کې ده دا فلان کې ده یو یو قبیله نو می غسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مهاجرین او انصار په دغه موقع باندې زر کسانو کم چې د امام الانبیاء دسته د ټولو په اخر کې وا حدیثو کتابونو کې راځي چې هغه دسته ته ابو سفیانو کتل نو تک کتوره دسته وا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سره چې ملګری سره د امام الانبیاء دا د سر نه ترخپو پورې مکمل پزغرو کې بندو صرف سترګې ښکارې دي او دې سره کمه کمه ډله چې بدغه ځای کوزی ده امام الانبیاء حضرت عباس توی د ابو سفیان بوزه وې دغه ځای کې یو غر دی چې د پوزې په شان راته او شوې ده نو هغه غر سره دی او دروا هغه ځای کې ځای تنگ دی نو دا ډلې چې تیریږي ابو سفیان ته به اندازه د اسلام د قوت ولګي نو د اسلام د قوت اندازې ورته خولې وا دا کم چې دا مارچ کیږي پریډ پریډ نو دا پریډ ورته خولې او چې ګره د اسلام پریډ چې
رسیدن وغا دا دے دے اسلام وجاہتی ور تخولو دے اسلام قوتی ور تخولو دے اسلام جاہو جلالی ور تخولو ابو سفیان چی بیو یو دستکتا چی کل دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دستر آغلا ور تیوی دی کہ نبی علیہ السلام کم دن دے دستین مخ کی چکم دستر آغلی و نو داغی سپسالار چو نو سعد بن ابی وقاسو اس دی زی لک سو چکے سعد بن ابی وقاص ابو سفیان خواته چې با اسم کما دستم را رسیدا دا ابو سفیان خواته نو غیب دا نعره والا دا حدیث کی ذکر دے چې نعره تکبیر الله اکبر درې درې ناری به والی چا بسلور ناری والی دا ناری به والی او چا سر بسلور جنډی وی چا سر درې چا سر یو جنډا خیر چې سعد بن ابی وقاص نمبر راغه نو دی چې امام الانبیاء مخی ته تیرې دو ابو سفیان مخی ته تیرې دو نو د نعره والا ورسره دا وی قریش هلاک شو نن وی د جنگ روز د مونږ د قریش وینه تو یو ابو سفیان وی چې دا خبر به ما عجیب و لګی دا وی نبی علیہ السلام چې دا سي تیرې دو ما आवाज ورکړو چې دا الله رسول له ګدريګا وی نبی علیہ السلام ما ته ودرې دو وی ما ورته وی چې سعد بن ابي وقاص خدا سي وی چې د قریش وینې به تو یو نو ته به وینې تو یو الله راغله امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم په هغه ځای باندې الچی تولیکل وی لاړ شي سعد بن ابي وقاص نه د لخر جنډه واخلا چې مونږ وینې تو یو لنی راغلی غنه جنډه واخلا او عتبه بن سعد بن ابي وقاص یو زوی دی داغه قیس بن سعد دے یادا سنوم دے بارے ما ذہن ندی وقت وی اگر جنڈا دے خپل زوی لور کی سعد بن ابی وقاص وی نہ جنڈا نہ ور کو مال دے محمد رسول اللہ نشانی روڑے چدا حکم دا غدے نو نبی علیہ الصلات والسلام خپل پٹکے مبارک لری کرو او دای ور لور کرو وی لاڑ شاہ سعد بن ابی وقاص لدا ور گ چ تخپل زوی لدا لخر سے پسالاری ور کا او ترست شتام لخر کی شاہ او ابو سفیان تے وی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وین تو یول نہ ندرا غرے بلکہ کم ایمان چراوڑے دے پدی ایمان باندې وستا خاندان قریش ہوتا نن عظمت و مرتبہ ملاوی گی تر قیامت بے خلق یاد ساتی چی دا خلق لیر لوی خلق دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دس رحیم پیغمبر آگا خلقم پا دا موقع باندې تاسو تما ذکر کرو آگا بی بی کمی چی بورتا لارو کی غنی کی خودی او کمی چی با پسر خزل راوشتی کمی چی با دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا ظلمو رو انتہا کردی وا آگا خزی دا سی خپلی او پندو کے پندی تڑلی دے باقی کی طور سامان چولی دے نبی علیہ السلام و سلام پی جندو نا دا مکی دا دیوالون نا بہر طول فوج والار دے سردار کونین دن نا راگے آگا بی بی تا پوس کئی ورتے وی بچی تدل تسکے وی بی بی تدل تسکے وی دا مکی خار پریدم نو وی دا سی دی وی دا سامان دے وی زامن دی نشتا وی آرانا تختی دلی دی رونا دی نشتا آرانا تختی دلی دی خاون دی نشتا وی طول تختی دلی دی زکر چه محمد رسول اللہ لوی فوج سر را روان دی او مانا زامن رونا او مانا خاون دا طول پا دیو جو تختی دل چه غیوی تا خو جمده پریدی نمون پا گزان سل خرابو نو آرانا طول تختی دلی دی نو ارتوی خبی بی دی پند سر سکه وی مزدور گورم چه دارا سر مکی نبارو دی وی راک بی بی وی نبچی استا با دا سترگو یا خولو دا پارا بستا موری اغاو بیا تا پسی جاری تا مرن کی چه ما سر دیوی نی تال ندر کو مال مزدور گورا ورتوی نبی بی پندی روچت کرو پسر کے خود اخلاقو دا پیغمبر تو گورا پنڈی روان کڑے نا بی بی ورتا سوئی پلارا باندے بی بی ورتا پلارا باندے وی وی دا وی ورتے وی بچیا خون خدا کئی چی تدا اللہ رسول وی اللہ چی نبوت ورکولو نو چی محمد بن عبداللہ لے ورکولو نو دا نبوت پہ تال در کڑے وزا کستا گوندے اخلاق دی چانشتا امام الانبیاء ورتا وی آو بی بی ٹک دا چی کل اورا سیدل روانی دو تینا بی بی ورتا وی بچیا ادھرے گا ما تخبل تعارفو کا خلق یو بلنا تبوس کے انٹروڈکشن یور انٹروڈکشن ما تقبل تعارف کا ورتے وی بس بی بی سبا چے امام الانبیاء فوج را روانی پاگی کہ ما بھی نظم ور سرے ورتے وی نا بچی پردم دینا ما تو حال وای چے تسو کے ورتے وی وی ز اغه محمد رسول اللہ ام دکم نہ چے تختی بی بی وی وی چے کل تو اغه محمد رسول اللہ کم نہ چے ز تختم استاد اس اخلاق دی نو بی بی وی یشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا اللہ رسول زدا گواہی کوم چستا رب چت کم ت عبادت کے دا غنا علاوہ بل پروردگار نہ پغائبانہ حاجات کے نہ مشکل کشا نہ حاجت روا نہ مالک نہ رازق نہ خالق پہ اس صورت کے بل الہ نشتا اغا یو دے او دا گواہی مور سر کوم چت دا اللہ اغا پیغمبر او رسول چ آخری بندہ او رسول دا اللہ ہے اغا بی بی دا کلمہ ویلی مونگ دا اسلام اخلاق خولی دی مونگ دا اسلام کردار خولی دی
مونږ ته اسلام فکر خولې دے، مونږ ته اسلام عقل خولې دے، مونږ ته اسلام تدبر خولې دے، مونږ ته اسلام چل د مناظرین خولې دے، د مجادلین خولې دے، د مقاتلین خولې دے، مونږ ته اسلام د امن چلم خولې دے، مونږ ته اسلام هر یو چل خولې دے، او حالات او حالات سره راته اسلام ویل دي چې څنګه زندگی به تیرې، څنګه به د خلکو اصلاح راولې. لیکن مونږ هغه خبرې شاته غرزولې دي. الله دې مونږ او تاسو کې د دین اسلام اغه فرمودات کم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې څنګه نازل دي، الله دې موږ او تاسو کې راولي. دا سبانه بل ورځ ماخام مونږ پسې ده کنه، او ماخام مانځه پسې متصل اتوار په ورځ باندې سیرت النبی کانفرنس ته پدې ګوري باغ کې جمعات چې دې اغه ته بل نومې سې دي جمعات مسجد قباء، خو پدې کې جمعات مشهور دی اسې مسجد قبانو میں دیکھے کہ استاد جماعت ورتوی گلی باغ کے پاگی کی سیرت النبی کانفرنس دے مفتی شاہ ابو الدین پوپلزئی دامت برکاتو ہم غیبم تشریف روڑی استاد صدا خادم بم حاضری کے ان شاء اللہ تعالی اللہ دے منگا استاد سٹول تد عمل کو توفیق رکھ او اللہ دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سیرت اخلاق کردار اغز منگا استاد زندگی کی راولی پروردگار دے منگا استاد تکلا کی ایمان نصیب کی اللہ دے زمنگا قائد اغه اصول مطابق کی کوم اصول چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ لراوړي پروردگار دې یو بل د قدر کولو توفیق راکړي. الله دې مونږ او تاسو ټول تخپل رضا نصیب کړي. پروردگار استا بندگان یو، الله دې راجزان یو، الله زمونږ ډېر مشکلات دي، زمونږ ډېر آلام او مصائب دي، الله تا ته معلوم دي او مونږ ته ځان لم معلوم دي. رب کریم خو ته پار سبا نه قادر یې الله، مونږ چې د کوم آلام او مصائب او د کوم خپل او مشقتونو تکلیفات او ستا په در کې الله مونږه جړه کو، ستا په در کې ملا سونو چت کړی دي، تا تم جوړې پرې کړی دي، تا ته تندې لګو. الله تا نه واړو چې زمونږ نه آلام مصائب مشکلات تکلیفات الله ټول ختم کړي. رب کریم دا حاضر مجمع دا چاچا پزڑ کے چھ سس دا زڑ مراد دے اللہ دا شریعت دا اصول و مطابق ورلت پورا کے اللہ چھ ستانا غواڑی اللہ یا بدیل چل ورزی یا بنو ورزی اللہ دا خپل غیب دا خزانوں نے ورلت پورا کے. رب کریم اکم امتانا دا ٹولر سو غواڑو اللہ دا ہر سری منگل راکلو ستا بادشاہ کے ستا خزانوں کے اللہ دا یو ساس کی برابر مقدار سرکمے نرازی. رب کریم نو بیا مونږ ستا عاجزان بندگان یو، تا ته جاړو، تا ته ملا سونو اوچت کړي، تا ته سجدی لګو الله، تا ته سرونه ټیټو الله، تا ته سر ښکته کوو الله، تا ته قیام باندې ولاړ یو الله. الله تا نه لوی بل نه منو، ستا مساویم نه منو الله، نه تا سره اعلی شریک منو، نه دنا شریک منو، نه ستا مساوی شریک منو الله، صرف تا منو. پروردگار زموږ سوالونه خپل دربار کې قبول کړي. اللہ کم مشران کشران امزولی چه وفات شوی دی اللہ تولو تا مغفرت نصیب کی. اللہ دی وقت با قبرو رکی دیرو خلقو بانی عذابی. رب کریم منگم ستا عاجزان بندگانو جمدی استا عبادت تا پار راغلیو دی در تا اللہ من در ندیر پا جڑا سرا، دیر پا فریاد سرا، اللہ دیر پا عاجزائی سرا وارو چه کم خلق دی وقت کی قبرونو کی پراتی دی کلیمه ویلی و اللہ کا عذابی پی عذاب تی نوچت کی. رب کریم راحت پی راولی قبرون تے دے جنت کڑکے کلاو کئی. رب کریم مستا بندگان یو دبل چانیو اللہ ستا پدر کے دا سوال کو اللہ زمان دا کورن و حیاء غیرت فت و عبرو اللہ تدا غیلا جو ساتی اللہ دا ٹول چی در نسواری اللہ غور لور کے اللہ چی دا صدر خاص دا ٹول ستا پدر کے کئی اللہ دا ٹول و درخواست باندے اللہ دا رحم معاملہ من ٹول و سرو کے اللہ زمان دے ملک وطن پاکستان کے امن راولے. رب کریم دا غیارو دا کگسترگون دا وطن محفوظ ساتی اللہ پا دی وطن کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی قانون راولی اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی اخلاق پا منکے واچے اغ کردار منکے واچے اللہ اغ جذبہ منکے واچے. رب کریم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا قدر کول منگل توفیق راکے. پروردگار استا وحدانی استا دا پیغمبر رسالت دا غید پارا اللہ منگل دا سعی کول توفیق راکے. پروردگار استا بندگان یو اللہ زمان کرنو کے مین دی خوین دی بی بیانی دی بچے دی بچی دی اللہ سوک بس کلونو کی وی سوک کالیجونو کی سوک مدرسو کی سوک بازارونو کی سوک اللہ کاروباری مرکزونو کی اللہ سوک بس سفرو کی وی پروردگار عالم ٹولو تا امن نصیب کی اللہ ٹولو تا حیا عفت نصیب کی اللہ دا ٹولو دا عبرو تلاجو ساتی. رب کریم ٹولو تا خپل رضا نصیب کی
الله ټول تخپل رضا نصیب کی پروردگار مستا بندگان یو ډیر عاجزان یو الله کوم عبادت چې کو الله په صحیح طریقې د عبادت کولو توفیق راکې الله زموږ عبادتونو کې کم کمې کوتا ہے د رب کریم داغه تمون د پارا رهبریو کې الله زمنګ ته هدایت نصیب کې الله زمنګ عبادتو نه کمه کوتا ہے وباسي پروردگار مون ستا بندگان یو ډیر عاجزان یو ستا در کې ملاسون او چت کړي دی رب کریم په دې کې کم کم قرضداري دی الله د ټول د قرض د بوج نه خلاص کې الله دې چې کاروبارونو کې برکت نشتا رب کریم کاروبارونو کې برکت راولي الله د سود غند لعنت زنا غند لعنت الله د نور لعنتونو نه د جواره نه د نور غند سيزون نه ډم توب نه زناګانو نه کلبونو نه الله موږ ټول محفوظ وساتي پروردگار عالم موږ د هر قسم ګنا نه محفوظ وساتي الله ګنا سره زموږ نفرت پیدا کړي نیکه سره زموږ محبت پیدا کړي پروردگار زموږ د یو وطن دی بلم نشته الله تا تخکاری یو وطن والا ګوري الله موږ نه پریږدي الله تا ته معلومه ده موږ ته د عزت په نگاه باندې څوک نه ګوري الله زموږ د خپل وطن دی الله دا زموږ د پاره ګلی ګلزار وساتي الله دا موږ د پاره پر امن وساتي موږ مساجد او مدارسو کې امن راولي پروردگار عالم لوی لوی کابر علما دنیا نه لاړل رب کریم اغي ته بخنه نصیب کې درجات عالیه ورته نصیب کې الله کم چې پاتې دي پروردگار عمر دراز ورل ورکې الله د خپل کتاب او د خپل محبوب پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نامو استفاره کم علما طلبا صلحا کم عام خلق تاجر طبقه ار سب چې الله دې د پاره ولاړي دې د پاره کوشش کې سترګل کوي رب کریم دا غي د کوششونو کې دا غي د سعی کې الله ته برکات واچو پروردگار عالم د مدارسو نظام د مدارس او اسباق د هغه اساتذه هغه ته درجات عالیه نصیب کا سکولونو کې استادان دی یونیورسيټو کې کالجونو کې دی الله اخلاص تقوا ورته نصیب کا پروردگار عالم زمون ټول نوجوانان الله پټولو کې هغه جذبه واچو کوم چې خالد بن ولید رضی الله عنه کې وا الله ما شمانو کې حضرت معاذ او معوذ والے جذبه واچو الله په مشرانو کې حضرت ابو بکر والے جذبه واچو حضرت عمر والے جذبه واچو رب کریم حضرت عثمان زنورین والے حیا منتنسب کا اللہ علی المرتضی والا شجاعت منتنسب کا عمر والا عدالت منتنسب کا ابو بکر والا صداقت منتنسب کا پروردگار عالم مستا بندگان یستا قام والا اللہ زمون قام والا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ چستا آخری رسول و نبی پروردگار عالم مون د پاره ډیره دعاګانې کړي واغ دعاګانو کې زمون حصہ وګرځوا رب کریم آغا دعاګانو کې زمون حصہ وګرځوا الله کې دی بازار والا مشکلات تی کہ دی محکمو والا مشکلات تی اللہ کہ دی عوام مشکلات تی کہ گاڑو والا مشکلات تی پروردگار عالم کہ گاڑو والا مشکلات تی اللہ کہ کورن والا مشکلات تی اللہ کہ کچرو والا مشکلات تی اللہ چے چا چا مشکلات تی اللہ ستا د غیب خزانے ډیر لوی دی اللہ د خپل غیب د خزانو نه ټول مشکلات ته حل کا او اللہ د شریعت سانچے ته ټول را والا پروردگار عالم خپل رضا مون ته نصیب کا اللہ دا سمرا خلق چے دی زے ترا غره دی اللہ بل سم مقصد او منشا د دین نشتا لیکن رب کریم صرف ستا رضا مقصد دے الله کده استاد رضا پکې د چا مقصد نیوی شر او فساد د پاره راغلی بل سروانی د پاره اراده تن راغلی الله یا الله تا پاغي کی کامیاب کړی نی پروردگار په دې کې خو کامیابول شي الله چې ټول نیت صالحه نصیب کړي الله د ټول ارادو کې خیر او برکت واچي الله د ټول اراده د پاک دامنه او د اصلاح جوړي کړي پروردگار عالم د ټول دا چې کم راغلی دی الله رب کریم یا ولاړ دی یا ناس تی تا ته لاسونه چت کړی الله په کوم زینو چې یا ولاړ دی یا ناس دی رب کریم د دې ټول ولو د غزیونه پورز د قیامت د دې سفارشیانو ګرځوا رب کریم استا بندګان یو تانه به غواړو الله بل سوک نشته چې تنه غواړو رب کریم چې تانه به غواړو نو الله ته به ضرور راکه الله زکه چې مونږ تخپل رب منو تخپل خالق او مالک منو الله چې مونږ درنه سو غواړو هغه مونږ ټولو لراکا پروردگار عالم ټول درنه حیا غواړي غیرت غواړي ابرو غواړي عزت غواړي دنیا مال درنه الله حلال غواړي رزق حلال درنه غواړي الله دې ټولو ته نصیب کا الله دنیا اخرت د ټولو خيسته کا پروردگار پروردگار عالم ټول کورونو کې امن را والا برکات را والا کاروبارونو کې برکات را والا الله دې ملک کې برکات را والا د سیاستدانانو خپل کې اختلافات الله په خپل قدرت کامله سره ختم کا رب کریم ټول اتفاق او اتحاد د قوم د خدمت د پاره پیدا کا رب کریم ټول په یو پلیټ فارم د قوم د خدمت د پاره ودروا ټول محکمې چې دې الله د قوم د خدمت جذبه په ټولو کې واچوا الله ټول کې کلک ایمان واچوا الله ټول کې خپل رضا واچوا پروردگار عالم خپل رضا مو ټول ته نصیب کا رب کریم استاد
عذابونو اللہ طاقت نہ لرو من کہ اگا قوت نشتا دجال دا فتنے نمو محفوظ ساتا یاجوج ماجوج فتنے نمو محفوظ ساتا اللہ ہر قسم فتنو نمو طول محفوظ ساتا اللہ دا امن زندگی مم طول تا نصیب کا رب کریمہ آخر وقت مم طول تا دا کریمہ پا صدق سر نصیب کا چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ